وانا بیا شراغ لاس پر ونا بنداله نجيبي سره اوس د فکر کوم چې د ډیر خلکو د خوخه برخه دا واغدار چې هر یو کس غواړي چې خایسته کار شي هر یو کس پاغي باندې زحمت هم باسي پیسې منن سبا ډیر زیاتې لګي او په دې باندې موږ نن خبرې هم کوو چې زمونږ کم موضوع ده نن هغه موږ د تاسو سره چې کوم ده چې رینکلز یا چملوکي چې په مخ باندې پیدا کیږي کله سترګو سره هر ځای کې چې پاغي باندې موږ خبرې کوو موږ موضوع شریکه کړی ده د بندان انستګرام او د فیسبوک د لایک تاسو کولی شي چې موږ سره خپل پښتنې شریکي محترم ډاکټر صبور شراغلاس ژوند سه د خدای خدای په نامه تاسو ته امکان ته درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او نیکه هیله وړاندې کوم ډیره زیاته مننه ښه د مخ کې چې موږ په دې موضوع باندې خبري شروع کوو غواړم د ویډیو کلیپ تاسو وګورئ بیا بیرته بندر ته ادامه ورکړو ټول پیګو چې پوستکی د بدن یو له مهمو برخو څخه دی او د هغه خلا روغتي او تازه ساتلو لپاره باید لا ډیره پاملرنه وشي ډيري پوستکی پوهان د پوستکی پاملرنه مهمه لارښوونې لري لکه څنګه چې عمر ډیریږي حجرې زړیږي د پوستکی حجرې هم نری کیږي کله چې نری کیږي د پوټکی جوړښت بدلیږي او پوستکی نرمیږي او پوستکی وچ او ګونځي کیږي د مخ سنډې لکه ډنډې کرخې د وریزو ماینس کرخې چې د سترګو کنځل رامنځته کوي هان دل مر ډيري وړانګې د پوستکی کنځیدل رامنځته کوي کتا سو سګرټ سکي نو احتمال شتون لري چې د سګرټ سکول لامل کېدای شي هغه څوک چې سګرټ ډیر سکي ګونځي ډیر وي پوستکی د بدن د جوړښت مهمه برخه ده نو په دې برخه کې ډیره پاملرنه وکړئ کوم دې سره د فیسبوک باندې خواتزم د بندر واغل ته مونږ ته چې دې سلام الیاس بیبی نیم کې چې موضوعات مفید برای داشتن جلد صفا چی هدیه دارن این ما و این شما منتظر کی هستن روهینا نورستانی بر ما نوشته کردن و محمد اناس نورستانی نوشته کرده سلام خدمت شما نجیبه جان مهمان عزیز سوال من از دکتر صاحب این است آیا رای برای از بین بردن چین در روی صورت وجود دارد یا نه خیر اوکی در طول خبری بوست در صبور سبنه پختانه که که معلومات خو مونږ په ویډیو کې ورکل تاسو څه وایسته چې دا په مخ باندې چې چملوکی راځي یو خدای چې خپل عمر تقاضم ده دغې نه لو نور علامت لري ښه غواړم چې لاندې دا ایجنګ یو زړښت یو تعریف کوم انسان هر ورځ چې ورځ عمر تیریږي یو ورځ مرګ ته نږدې کیږي امورتال یا غیر هغه انسان چې نه مری هغه موجود نه یعنی وجود نه لري یعنی انسان مری او زړکیږي اما بعض وخت بعض خلک جنټیک خوي د بعض خلک لایف سټایل خوي د بعض خلک غذا خوي د بعض خلک عادت خوي نو هغه ډیر کلونو کې زړیږي بعض خلک سترس لري بعض خلک جنټیک خراب وي وچی پوستکی لري سپین پوستکی لري د آب و هوا تاثیر لري لمر ته زیات ګرځي زیات وبونه چې په دې صورت کې د دوی د زړښت یا ایجنګ وخت منتر ازي د ته پریمچور ایجنګ یا د مخ کې د وخت نه زړښت وایي موږ دوه رقمه ایجنګ لري یو انټرنسیک ده یا داخلي یا اکسټرنسیک یا بیرونی ایجنګ لرو اندرونی او بیرونی او یو انټرنسینګ دا چې په دې کې جنټیک یا ارثیات نقش لري مونږ ورو ورو زړیږو او د دې علائم د فتن نه معلومیږي یو اکسټرنسینګ دا یا خارجي دا چې په دې کې د هفته وړاندې یا شاو هفته دا اولنۍ تاثیر کوي پاس دغه نه و چې پوستکی زړیږي هغه خلک چې سپین پوستکی لري هغه زړښت پیدا کوي هغه خلک چې تغذیه نه لري هغه سپین پوستکی لري هغه زړیږي ځکه چې د لمر په مقابل کې مقاومت کم وي او بل خبره هغه خلک چې سګریټ سکي هغه الکول استفاده کوي هغه ډیر زړیږي او ډیره مهمه خبره دا ده چې خلک چې ان هیلتی دایټ لري یا غیر صحی رژیم د غذایی لري مکمل پروتین خوري او بونش کی میوجات نش کی سبزی ترکاری نش کی د دوی د پوستکی عمر ډیر کمیږي بل ډیر مهمه فاکتور یا عامل د زړښت کې د قوه د جاذبه د زمکه ده څومره چې عمر تدیږي د قوه د جاذبه عضلات شاهم کتب راوړي یعنی هغه چیرته چې د شاهم دی یا فرد دی هغه خپل ځای نه بيځای کیږي فرضاً اننګونه راځي د دې څنګه ده دا ځای هغه پر څو پیدا کیږي دا ځای ټول مخ د سې کشل کیږي او هر قسمت مونږ مخ په زمکه زړیږو همیشه هر قسمت کې
که زمون غدی ولو د دا کته راځي زمون مخ هر قسمت ځکه چې دا د قوی جذبه تصویر ده په درز مدد کې خو بل مهمه څنګه کومګه دا انګریزان چر وخت وسن با تخلی نور ته ځان چې وي چې تو شو نه دې په رچ ځړ نه شي کنه نه هغه غوړ چې ویټامین دی واخلي هغه په خاطر ویټامین دی او کلسیم خو مونږ وايي کدي په رچ رنگ د سپین نه بیرته تور شي هغه نه کیږي هغه خطر ده ډنجر او بل مهمه خبره ده څومره چې عمر تیریږي دا حجرات ضعیف کیږي د مسل ضعیف کیږي او حتی په اډوکو باندې بتاسکی اډوکی ضعیف کیږي هغه ځای چې برجستګی لري کده منګو دا ځینه دا همواره کیږي او دا ځینه ورور جوړ کیږي او خپل امر خلای خاص لمنځ ورکړي لاس ورکړي نو تاسو څو عوامل مونږ ته خو دل تاسو ویلي چې یو جنټیک یو جنټیک انټرنسیک ایجنټ یو هغه دی یو دایره چې ابو هوا هم چې انوایرنمنټال یا اکسټرنسیک یا فوټو ایجنګ ده وو نو هغه دی او بل دایره چې خوراکي قسم نه هغه سره هم مشکل سټرس د لاس هم خفګان د لاس نشي د دې شنه هم کیږي صحیح ده تاسو خپل ان هیلدی ډایټ ما ویل کنه چې خوراکي سم نه ښه نو صبر صرف دسته چې تاسو راشي او دا کې دینې چې خلک پختن لريونه کې نو فیسبوک خواته زم لري خلکو پختن لري دل دا بزرزر جواب کو کسب په اجازه باندې او بیا خبرون تم دسه دوام ورکو نو چې دی خفه نشي دا چې دی شهزاده حسی بیا یو پختنه کړی دا او هغه دا وایي چې ډاکټر صاحب برای رفقدان چې شروع صورت از کوم مرهم استفاده کونیم بهتر است و تشکر آیا الوویرا برای استفاده کردن خوب است یا نه در خپ پختنه دا او باید وایم چې د چنچورګ در فکول د پرانه د وقایع د پرمون کول شي چې مویسچرایزر استفاده کو مې الوویرا فرش الوویرا فرش الوویرا تاثیر نه کوي ځکه چې 1500 الوویرا د پد نه کې او دا ماجیک پلان دا او الوویرا نه هغه زړ شکل شغه پروسس کیږي پوسټه کې د پرانه هغه مفید ده د خوراک الوویرا فرقي د غړول الوویرا فرقي هر الوویرا خپل ځان ته پروسس کیږي دغه کورونه کې چې دا بوټي دا زړ الوویرا نه دا هغه مو اسپینا دا نه رنگ زړ دا هغه الوویرا چې دا هغه زړ رنگ الوویرا دا نه دا شنه الوویرا مونږ نه لرو دا شنه زموږ په درد نه خوري مونږ چې الوویرا دا په مخ باندې فائدې نه لري هغه ماجیک پلان چې دا هغه زړ رنگ دا چې اکثرا په افریقایي ملکونو کې زیات پیدا کیږي 1500 الوویرا دا او اکثرا کمپنیګان جوړوي د پوسټکې د پرجلا او د خوراک د پرجلا الوویرا جوړیږي نه دا چې دلته کې دي دا شنه بوټي چې دا الوویرا دا زموږ مال 15 نه وی دی اغه نه یو نو ماجیک پلان ده نه خدا نه دا غزل الوی نه نه اغه غزل الوی را چې ویراز خپل زړه رنگ ته وای هاي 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 مصطفی ناصری وای فیسبوک بندر فیسبوک کې پختنه کړی چې دا په مخ باندې سوري سوري غنه سوري خو دانو د وجنه څه ونه دا هم علاج لري ان لارج پور یو مشکل ده کله چې تغیر هورمون پیدا کی او یا مرزات ولایي په دې وخت کې دا د پوسټه کې سوري غټي کی د دې لپاره او چې کینو غونډه کیږي دا اورنج غونډه کیږي دا هغه چې پورس دا غټیږي د دې لپاره مختلف علاجونه شته لکه پی آر پی په کې هغه کې مایکرولینک تاثیر کوي ریسرفیسنګ په کې تاثیر کوي اما ټول نه اپډیټ اپډیټ پروسیجر چې دا بوتاکس یو بل رقم استفاده کیږي لکه پوستنه باندې وایل کیږي یو رقم استین دی پوسټه کې پسر دا ډیر اپډیټ یعنی ریسنتلی 2019 دا ریسرچ شوی دا چې ډیر موثر ده یعنی علاج لري علاجونه لري مصطفی ناصری علاج لري ښه بیا هم شهزاده هراتی چی میگن سوال کردن داشتم اوم کې چې تو می توانیم کې پوسټ خودم یعنی خپل د مخ پوسټ کې څنګه مونږه صورت چې خي وساتو با شهزاده هراتی به درس کنم کې اول باید ما عادت خوب کنیم به غذا و به زندگی خود ما باید آب زیاد بخوریم ما باید از آفتاب خود نگاه کنیم ما باید استرس کم کنیم ما باید تغذیه خوب کنیم وطن چی وقت هست که استرس کم باشه ما باید تغذیه خوب کنیم ضد آفتاب بزنیم و مویسچرایزر همیشه استفاده کنیم جز زندگی ما باشه ما زود پیر نمیشیم پیری به تاخیر میفته گود دماغ خلوه بیرتر آسانی کیگو بندالا نجیبی سرم